شپه راته ورځ شي او د ورځې نه مې شپه جوړېږي. زما د کور په دیوالونو ستا سحره جوړېږي. خدای شته دی کو خوشحالي مې وي د نوک برابر او غم مې دومره چې زما په شانتې دوه جوړېږي. سلامونه وګو ستړي مه شئ. جاوید شاه درمان یم. ادبي خپرونه ده او مقصود خان مقصود دی راسره مسافر ملګری دی زمونږ په وطن دی. نن سبا په چوټۍ راغلی دی. مونږ غوښتل چې د دغې موقع نه فایده واخلو او دی سره خپرونه ریکارډ کړو. راځئ لنډې یو څو پوښتنې ترې لرم او بیا به ترې شعر ریکارډ کړو. مقصوده خپرونه کې ستړي مه شئ درته وایو. خپل تعارف وکړه. شعر او شاعري دې کله نه شروع کړې ده او د کوم ځای سره تعلق ساتي؟ ډېره مننه درمان صاحب ستاسو د راتګ. خواجه اوس تعلق ساتم او شعر خو 2008 نه لیکم او بس اوس دا 4-5 میاشتې وشوې چې کیمرو ته را مخامخ شو. صحیح ده. او زیات تر څه لیکي؟ نظم کو غزل؟ غزل ارشاد او روبه. ها مننه. یو 2-3 شعر ورته ویم. ارشاد غزل نه مخکې وي ستا د در خاورې ایرې راټولوم. ستا د در خاورې ایرې راټولوم. زړه زرې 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 راټولوم او یارانه لاړه بس تندر ورپسې شو. یارانه لاړه بس تندر ورپسې شو د لاس نهې د هغې راټولوم او شپې د وصل له بس یو بنګړی عذاب شو. شپې د وصل له بس یو بنګړی عذاب شو. دا خفه شوه زه ټوټې راټولوم او ته دې خپلې زلفې پرانیزه ګلرنګې. ته دې خپلې زلفې پرانیزه ګلرنګې زه به خپلې حوصلې راټولوم. او غزل دی درمان صاحب چې بیا خو به دا کټ کېږي که نه؟ بس بیا به خود کټ کوو. نو دا په کار و چې تا سر ته راوستی وې؟ نه سر ته مې راوستی وایي فکر د ځان کوم او نیمه شپه ده. فکر د ځان کوم او نیمه شپه ده. فکر د ځان کوم او نیمه شپه ده او د چا ارمان کوم او نیمه شپه او نیمه شپه ده. های های د خېټې غمه څه وکړم. های های د خېټې غمه څه وکړم بیګار د خان کوم او نیمه شپه ده. سر په سجده پروت یم او ژاړم خدای ته. سر په سجده پروت یم او ژاړم خدای ته سوال د جانان کوم او نیمه شپه ده. هغه ټپه د زړه له درده کوي. هغه ټپه د زړه له درده کوي او زه یا قربان کوم او نیمه شپه ده. زه د خپل ذات په دشت کې ورک یم داسې انسان کوم او نیمه شپه ده. ډېر ښه دی یار. ستا بخملي بدن او شپه د معراج درمان صاحب. ستا بخملي بدن او شپه د معراج سوچ د ایمان کوم او نیمه شپه ده. دا لکه شلو زلو والا شعر دی. مهرباني. ستا بخملي بدن او شپه د معراج سوچ د ایمان کوم او نیمه شپه ده. مقصود یار څه پښتو چرته کېږي واپس خفګان کوم او نیمه شپه ده. بل د یو غزل یو 2 شعر دي چې زړه کې دا ستا بغض کینه ده او جنت غواړي. زړه کې دا ستا بغض کینه ده او جنت غواړي. دا ستا څه بل شان عقیده ده او جنت غواړي. والله که خدای درته بخښنه وکړي دې کعبه کې کور کې کعبه درنه خفه ده او جنت غواړي. او ام د خور حق خوري جګوله ام د ګټه د سود هم د خور حق خوري جګوله ام د ګټه د سود دشمنی ستا الله سره ده هم جنت غواړي. او مقصوده ژوند مې په عذاب دی ستا د مینې په تور. مقصوده ژوند مې په عذاب دی ستا د مینې په تور ما سره کړې دی دوکه ده او جنت غواړي. بل غزل شعرونه دي چې په معنا اډو خبر د نسیم نه یم. په معنا اډو خبر د نسیم نه یم. عارضي یم په دنیا کې مقیم نه یم. او که هر څو مې ارادې د قتل وکړي زه ساک یم مرګ قبلوم تسلیم نه یم. او ستا راکړې نشه سر کې مې تاویږي. ستا راکړې نشه سر کې مې تاویږي په نشه د بنګو چرسو افیم نه یم. او زما خود د نارواو برداشت نه زما خود د نارواو برداشت نه زه دا ستا په شان رحمان رحیم
نه یم او زما دا بیا ووایه زما خود د نارواو برداشت نه و زه دا ستا په شان رحمان رحیم نه یم او ستا خوشبو مخصوصوم ستا هر تخلیق کې ستا خوشبو مخصوصوم ستا هر تخلیق کې ته پوهېږې په دې راز ظالم نه یم او ستا د خجر شپه کې تا ته په ګیلو دی درمان صاحب ستا د خجر شپه کې تا ته په ګیلو دی ستا بنده یم ګناهګار یم رجیم نه یم او ستا مقصود یم په مقصد مې ته پوهېږي ستا مقصود یم په مقصد ستا مقصود یم په مقصد مې ته پوهېږې که هر څو دا ستا په لار مستقیم نه یم او بل یو غزل دی وایي چې زما خو شوه د مخ کرده بدله مشهور خیلی دی که ستا هم څه شعرونه شته خیر دی زما خو شوه زما خو شوه د مخ کرده بدله شومه بدرنګ کاینه بدله او ستا په ځوانۍ باندې مې ترس راغی ظالم غربت دې کړه جوسه بدله او نوره همغه وي چې یار تر څنګ وي نوره هم هغه وي چې یار تر څنګ وي بیا وي په شپو کې یوه شپه بدله او بس په یو څو قدم ځمکه باندې بس په یو څو قدم ځمکه باندې راته ضرور د اراده بدله او دا د ماضي نه انتقام اخلم دا د ماضي نه انتقام اخلم چې مې د ژوند کړه طریقه بدله او هغه سړی دی خو غربت پرې راغی هغه سړی دی خو غربت پرې راغی پښتنو کړه ورله نامه بدله او یا درکې نښې د زبرګۍ راغلي یا درکې نښې د زبرګۍ راغللي یا د مقصود عقیده بدله یو غزل ورته وایم چې وایي چې عقیب صاحب ته یې ډالۍ دوی چې دا نقل مکاني کوله باجوړ نو وایي کډه مې بار کړه او په شا مې بېوسۍ ته کتل کډه مې بار کړه او په شا مې بېوسۍ ته کتل ما د خپل کور یو نړېدلې شان بلۍ ته کتل کډه مې بار کړه او په شا مې بېوسۍ ته کتل ما د خپل کور یو نړېدلې شان بلۍ ته کتل او سترګې مې سرې وي او په لاره تندکونه ډېرو تندکونه ډېرو بابا په شا مې کو مخکې مې ابۍ ته کتل سترګې مې سرې وي مهرباني سترګې مې سرې وي او په لاره تندکونه ډېرو بابا په شا مې کو مخکې مې ابۍ ته کتل چې ته پرې هم نه لرې حق هغه یې دوه ټوټې کړه چې ته پرې هم نه لرې حق هغه یې دوه ټوټې کړه ربه خیران مې دا ستا صبر او خدایۍ ته کتل او رانه تپوس به کوو پټ وجود کې بل څوک هم رانه تپوس به کوو پټ وجود کې بل څوک هم کله چې هم به مې د چا مظلوم سلګۍ ته کتل او شعر دې درمان لا یوه شیبه مې د خپل ځان د کونډېدو په سوچو یوه شیبه مې د خپل ځان د کونډېدو په سوچم یوه شیبه مې د بدماش یار جرمنۍ ته کتل او یوه شیبه مې د خپل ځان د کونډېدو په سوچم یوه شیبه مې د بدماش یار جرمنۍ ته کتل او زړه به مې ښه شو او د خدای به ناامیده نه شوم زړه به مې ښه شو او د خدای به ناامیده نه شوم د ژوند مشکل وخت کې به ما یو لیونۍ ته کتل او یو څو لمحې مې د دوزخ په اړه فکر کوو یو څو لمحې مې د دوزخ په اړه فکر کوو بیا څو لمحې مې پښتونخوا کې زندګۍ ته کتل او کنه پښتون خو دوه ځله دوزخ ته نه ځي یو څو لمحې مې د دوزخ په اړه فکر کوو بیا څو لمحې مې پښتونخوا کې زندګۍ ته کتل او څه بلا حسن خدای را کړی خو په کور زړه شو څه بلا حسن خدای را کړی خو په کور زړه شوم مقصوده خلکو ماته نه زما غریبۍ ته کتل ډېر ښه غزل ورته بل ویمه چې هغه غزل نه مخکې یو دوه شعره دي چې وایي ساړه تاوده اسویلي ولې راځي تاوده اسویلي ولې راځي خولې ته مې تاوده زړګي ولې راځي او
دا ځینې خلک په راتلو نه راځي دا ځینې خلک بیخي ولې راځي او غم ته دې وایه چې اواز کوي لږ د زړه په کور سمدستي ولې راځي او د خپل اولاد په خوږو پوهه نه شو د خپل اولاد په خوږو پوهه نه شوم خیال ته د کونډې بچي ولې راځي او غزل د درمان صاحب وی زه چرته ګرانه او د دې دور یاران چرته زه چرته ګرانه او د دې دور یاران چرته زه چرته ګرانه او د دې دور یاران چرته اصل کې زما ملګری مې کې یو دی نور نشته ډیر دی خو بس ارشاد او دوریزا زه چرته ګرانه او د دې دور یاران چرته او بغیر منترو څوک ساتلی شي ماران چرته او د وخت سرکار رانه د نوي کال ډالۍ غوښتي زه م ورته ګورم مظلوم غوندې انسان چرته او پښتانه واړه متفق غواړي ساده سړیه پښتانه واړه متفق غواړي ساده سړیه ګوره راغلی که له ځمکې له اسمان چرته او ستا تندریز نظر وخلی یم روغ به نشم ستا تندریز نظر وخلی یم روغ به نشم که هم پیدا شي په دې دور کې لقمان چرته او بغیر له درده د مظلوم د رسوایۍ او جړه بغیر له درده د مظلوم د رسوایۍ او جړه کردار دی وښایي د وخت یو حکمران چرته که بس د دې سړي کردار باندې لږ غور وشي که بس د دې سړي کردار باندې لږ غور وشي فرق پې نه وي د انسان او د حیوان چرته چې ښې تودې سړې پې تېرې شي نو پس له هغې ستا د مغرور حسن سینګار جوړ شي پیزوان چرته او زما ترمنځه د هغې غرور مزل تر اسمان زما ترمنځه د هغې غرور مزل تر اسمان هغه مغرور او په ما پسې خفګان چرته دا ستا په هر فریب خبر ځان ناخبره اوسي دا ستا په هر فریب خبر ځان ناخبره ساتي بیا داسې مه وایه چې نه پوهېږي نادان چرته ډېر ښه دی یو څه م خوړل کوي خامار څنګه دی نه غلط شومه زه یار څنګه دی د سر نرخونه پکې جګ دي که ټیټ درمانه ووایه بازار څنګه دی دا و مقصود موږ سره نوی شاعر دی تاسو یې ونازوئ تر خپل وسه پورې خپل ملګرو سره دا ویډیو هم شریکه کوي ډېره مننه بیا به سره ګورو انشاءالله مننه درمان صاحب